بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه هفته مو شروع کړې او ګشت بیا زه راغلم چې تاسو ته ووایم چې کوم صفحې په کوم ورځ تاسو باید حل کړئ او خپل معلم ته ولېږئ. درسونه مو شروع کېږي د دغه ځای نه، د دغه صفحې نه د تاسو درسونه شروع کېږي دغه هفته. دا ویلی ده träna 10 minuter varje dag. وای دا هره ورځ 10 دقیقې ووایئ. دلته QR کود لري، اول ورته ښه غوږ ونیسئ چې مو زده سو، بیا کوشش وکړئ چې تاسو خپله یو ووایئ. ځو مخته، بیا ورپسې نوې لغتونه ده، دا تاسو قیچي کوئ، خپل دستکول کې یا خپل جیب کې ږدئ. هره ورځ دې سره تمرین کوئ. یو ګشت عکس ته یې ګورئ او فکر کوئ چې دې ته په سویډني څه شي وایي. بیا شا یې اړوئ او کوشش کوئ چې هغه لغت ووایئ. ویل د träna varje dag. هره ورځ دې سره هم تمرین کوئ. ځو مخته، دلته د همغه تصاویرو شا ده. اصل کارخانگیان مو شروع کیږي د دغه ځای نه. مانداگ 9 نوامبر، دوشنبه 9 نوامبر. دلته QR کود لري، نوې لغتونه ده. ویل د لیسنا varje dag. دې ته غوږ ونیسئ هره ورځ. ordlista د لغتونو لیست. د کوم هفته؟ v.46 د شپږ-څلوېښتم هفته. ett sovrum د خوب کوټه. ett kök آشپزخانه. ett vardagsrum هغه کوټه چې مونږ ټول پکې کینو او تلویزیون ګورو. en hall یو دهلیز. ett badrum یو تشناب. en balkong یو برنده. en granne یو همسایه. en adres یو آدرس. ett postnummer هغه 5 رقمی یا 5 عدد شمیره چې ده هغې ته پوست نمبر وایي. هر چیرې چې تاسو ځئ او غواړئ چې کوم څوک تاسو ته خط ولیکي، تاسو باید خپل پوست نمبر ورته ورکړئ. این ord یو ښار. trivs راضي د یو شی نه راضي اوسېدل یا رضایت درلودل. بور ژوند کول. flytter د یو ځای نه بل چیرې تلل، یعنی خپل کور بدلول، کوچکشي کول. har درلودل. ärda. vilken adress har du? کوم آدرس لرې ته؟ vilket postnummer har du? کوم پست نمبر ما تاسو ته پخوا تشریح کې پست نمبر دی چی شي ته وایي. دې کې تاسو دغه 5 رقمی عدد باید ووایئ. وبخښئ. var bor du? چیرته ژوند کوئ ته؟ vem bor du med? چا سره ژوند کوئ؟ چا سره ژوند کوئ؟ vilka rum har du? وایي کومه کوټه لرې ته، یعنی کوم کوټه د تا شخصي کوټه ده. دا هم د مانداگ 9 نوامبر کارخانگی ده. ویل skriv många gånger. وایي ولیکئ څو ګشته. skriv orden många gånger. دغه لغتونه وایي څو ګشته دلته ولیکئ. ځو مخته. دا عین خبره ده، عین شی ده، ضروري نه ده چې بیا تشریح سي. دلته څه خبر ده؟ دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. دیکتامن هو. لیسنا och skriv orden. وایي اول غوږ ونیسئ، بیا دلته دیکتامن یا املای ولیکئ. دا د tisdag 10 november, sessionbe 11 november. Dra ett streck från ordet till rätt bild. یو خط وکاږئ د سم لغت نه تر سم تصویر پورې.
دا هم د سه شنبه کارخانگی ده. عین خبره ده. Dra ett streck från ordet till rätt bild. خط وکاږئ د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. ښه. دا هم سه شنبه کارخانگی ده. دلته ویل ده اسکریو یعنی وی لیکئ. ات سوفروم دلته لیکئ ات سوفروم. دلته لیکئ دغه شی، دلته لیکئ دغه شی. همداسې دوام ورکوئ. زو مخته. دا هم سه شنبه 10 نوامبر کارخانگی ده. ویل ده لیسنا او لس. غوږ ونیسئ بیا وی وایئ. دلته د دوه کسو خبرې کول ده. دلته QR کوډ لري. تاسو دوی ته ښه غوږ نیسئ. بیا کوشش کوئ چې تاسو خپله دا ووایئ او غږ مو ثبت کړئ، خپل معلم ته ولیږئ. دا هم د تیستاگ 10 نوامبر کارخانگی ده. دیکتامن د. د د حرف دیکتامن ده. دلته QR کوډ لري. لیسنا och skriv orden. غوږ ونیسئ او بیا ولیکئ لغتونه دلته. د سه شنبه کارخانگیان دغه صفحه کې خلاصیږي. راځو د چهارشنبه کارخانگیانو ته. د چهارشنبه کارخانگیان د دې جینه شروع کیږي. onsdag 11 نوامبر. ordvecka 46. لغتونه د شپږڅلوېښتم هفته. Titta på bilden och boka för det rätta svaret. وایي په تصویرو یا په عکسو وګورئ او هغه لغت چې د تاسو په نظر سم ده هغې کې یو کریس کیږدئ. مثلا دې ته چی شي وایي په سویډني، همغې کې یو کریس ایږدئ یا یو چلیپا ایږدئ، یو علامت ایږدئ. ښه. دا هم د چهارشنبه کارخانگی ده. 11 نوامبر. onsdag 11 نوامبر. چهارشنبه 11 نوامبر. Albertas bostad. د البرتا کور. دلته QR کوډ لري. ویل لیسنا رینګه این rätt svar. وی غوږ ونیسئ بیا حلقه کې سم جواب. یعنی اول غوږ ونیسئ بیا سم جواب حلقه کې. Var bor Alberta? چیرې ژوند کوي البرتا؟ Malmö och Limhamn. هر یوې چې دلته تاسو اورئ هر یوې چې سم ده همغه تاسو حلقه کوئ. Hur bor hon? څه رقم ژوند کوي هغه؟ یعنی کوم جای کې؟ په رادهوس کې. I radhus. I lägenhet. په اپارتمان کې. I villa یا کور کې. Vem bor hon med? چا سره ژوند کوي هغه؟ چا سره ژوند کوي هغه؟ Man och barn. خپل میړه سره او بچیانو سره. Sambor. خپل څه ووایو هغه کس چې همداسې ورسره ژوند کوي خو واده یې نه دی کړی، یعنې تر اوسه میړه یې نه ده، همداسې تنها ژوند کوي. او تنها میړه یې. دلته تنها میړه یې ده. دلته میړه یې او بچیان یې ده. Hur många sovrum har hon? څومره د خوب کوټې لري هغه؟ د خوب کوټې څو دانې ده؟ یو د خوب کوټه لري، دوه خوب کوټې او یا هم درې. Trivs hon? آیا خوشحاله ده؟ یا hon trivs. بله هغه خوشحاله ده. Nej, hon trivs inte. نه هغه خوشحاله نه ده. onsdag 11 november کارخانگی ده. دا هم دیکتامن ده. لیسنا och skriv. دلته غوږ نیسئ او دلته بیا لیکئ. همداسې ځو مخته. torsdag 12 november. د onsdag کارخانگیان عمل دغه صفحه کې خلاصیږي. د torsdag دلته شروع کیږي. torsdag 12 november. پنجشنبه 12 november. Lisas bostad. د لیسا کور. دلته QR کوډ لري. دې ته غوږ نیسئ بیا
Och detta är lyssna många gånger. Vad ni säger tågashta. Berätta om Lisas bostad. بیا تشریح که لیسا کور. هم torsdag 12 november کارخانه ده. Berätta om Lisas lägenhet. Lisa apartman تشریح که. Lisa apartman تشریح که. دلتا Lisas bostad. Lisa کور. مثلا لیسا چه زوان که تو کوټه لري همسایه څوک ده خوشحاله ده که نه ده راضی ده خپل کور نه که نه ده مثل مختزو ده هم torsdag 12 november کارخانگی ده berätta یعنی تشریح که چیشی تشریح که دلتا ویله هور بور دو وی تت رقم زوان که دلته پاس د لیسا بوستاد و تاسو د لیسا بوستاد مو تشریح کول چې څو کوټې لري څه رقم ځوان کوي چا سره ځوان کوي همسایه څوک ده خوشحاله ده که نه ده دلته د خپل ځان د خپل کور تشریح کوي مثلا وار بوردو چیرته ته ځوان کوي چا سره ځوان کوي بیا دلته کوم منزل کې ځوان کوي څو کوټې لري او څومره غټوالی ده د تا د کور کوم کوټه د تا شخصي کوټه ده څومره قیمت ده او آیا ته ورځنی راضی یې که نه یې trivs du torsdag 12 november کارخانگی ده دا هم دلته کیور کود لري دیکتامن ده د املا ده لیستا och skriv orden غوږ ونیسئ بیا ولیکئ لغتونه دلته تاسو ته لغتونه وایي تاسو دلته یې لیکئ کارخانگیان ما همدومره و خدای وکړي چې تاسو پوسوي یاست بیا هم که تاسو ته کوم سوال پیښیږي تاسو کولی سئ ما سره واتساپ کې تماس ونیسئ ښه ورځ ولرئ ښه وخت خدای مو په امان